سلام له خورشید دی به خبرون ته خراغل است. د کابل ښار د څلورمې ناحیې یو شمېر اوسېدونکي کابل ښاروالۍ د غیر معیاري نقشو پر تطبیق تورنوي. دوی نن سهار په یوه اعتراضیه راټولېدنه کې وویل کابل ښاروالۍ د یادې ناحیې اړوند سیمه کې د سړک په منځ کې یو ګلدان د ودونې یو هوټل ته ځانګړی کړی چې دغه چاره په یاده سیمه کې د بیروبار لامل شوی دی. له بل لوري د یو انجینر چې د دغې نقشې د پلي کولو مسؤلیت لري هم مني چې د یاد ګلدان په جوړېدو سره به د موټرو بیروبار ډېر شي. کابل ښاروالۍ لا تروسه په دې اړه څه نه دي ویلي. به عنوان یک ګلدان میخواین استفاده بکنن، این ګلدان را ممکن است که صاحب یه هتل به نفع شخصی خودش را بسازه، تا ای که این پیاده رو که اینجا شما میبینین که اصلا پیاده رو برای مردم است غیر قابل استفاده شوه و حتی ممکن است شاید روزی اینا مثلا امو محوطه هتلش را تا ای لب آبرو برسانند. جاده کلان باشه خوب بهتر است، سهولت است به مردم و موتران دیگه، یا البته یا خودشان دیگه میفهمند سروی کردن دیگه می دیزاین نکردن دیگه مربوط به ما چیز دیزاینش نمیشه. د هرات په اوبی ولسوالۍ کې د سیلابونو د راوتو له امله تر اوسه لسو کسان خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د دغه ولایت د عامې روغتیا مشر عبدالحکیم تمنا وایي دغه کسان چې درې ماشومان دي تیر ماښام له زیاتو ورښتونو وروسته په اوبو کې غرق شوي دي. د نوموړي په وینا ښایي د مرګ ژوبلې کچه تر دې هم لوړوي، خو تر اوسه د ټول ولایت راپور نه دی ترلاسه شوی. سرګرد ملي ادارې په پکتیکا کې د طالبانو د یوې شپږ کسیزې ډلې د نیولو خبر ورکړ. د دغې ادارې د خبر پاڼې له مخې دغه ډله تر دې مخکې په ښرنه ښار کې د دولتي او اغیزمنو کسانو په ترورونو بوخته وه چې بالاخره د څارګر ملي ادارې په ځانګړو عملیاتو کې له دوو تومانچو سره یو ځای نیول شوې ده. ویل کېږي یادو کسانو چې یو یې پکې قمندان هم و خپل جرمونه منلي دي. له دې سره سم شپږ کسان له طالبانو سره د همکارۍ په تور د کابل په سروبي ولسوالۍ کې ونیول شول. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي دغه کسان تېره شپه د یادې ولسوالۍ له اوزبین سیمې د پولیسو په ځانګړو شپنیو عملیاتو کې نیول شوي دي. ویل کېږي له یادو کسانو اوس هم پوښتنې روانې دي. او یو کس د بغلان د اندراب درې د اوسېدونکي د وژنې په تور د پولیسو له لوري ونیول شو. د بغلان د امنیه قمندانۍ ویاند احمد جاوید بشارت وایي دغه کس تېره ورځ د اندراب درې د پل حصار ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې د یو کس له وژنې او د یو بل له ټپي کولو وروسته نیول شوی دی. د نوموړي په وینا د نیول شوي کس یو کلاشینکوف ترلاسه شوی او په لومړنیو خبرو کې پر خپل جرم هم اعتراف کړی دی. پولیس ولایت بغلان یک نفر قاتل که در ولسوالۍ پل حصار ولایت بغلان یک نفر به قتل رساخته بود و یک نفر مجروح ساخته بود. دیروز بعد از یک عملیات پلیس ولایت بغلان این شخص بازداشت شد. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو علامه